السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزتمندو لیدونکو څنګه تاسو معلومه ده چې زما کوشش دا ده چې زه پښتانه لالونه پښتنې هیرې ولټوم او هغه تاسو ته د خپلو پښتنو ورونو ته چې کوم دی نو دغه تاریخ وښیم. نن زه راغلم زیدې ته او زیدې ته ډېرې ورځې وشوې چې ما او ډاکټر شیرین صاحب دا پروګرام جوړ کړی و چې زه به او په سخی ارسلا خان صاحب به پروګرام کوم، چونکه سخی ارسلا خان صاحب د سخاوت په حواله خو ټول پښتانه پیژني که هغه د لر دي او که د بر دي، ولې نور موږ ټولو ته دا پته نشته چې سخی ارسلا خان یو مجاهد مو او د سخی ارسلا خان د ژوند چې نور کوم اړخونه دي نو دې سلسله کې موږ راغلي یو زیدې ته. او بیا موږ سره چې کوم دی نو داسې خلک ملو شو اسم ثوابیت او صفته ده چې پښتني اقدار دا زه په هر ځای کې ویم په ډنګ پیللي چې پښتانه په هر ځای کې ډېر دي، ولې پښتني اقدار چې دي نو دا صرف په یوسفزو کې او په ثوابیه کې پاتې دي. نو دې وخت کې ما سره د زیدې انسایکلوپیډیا بورته وایي یو ګرځنده اکیډمي ده چې د دې پروګرامونه به تاسو د حمزوي چینل باندې هم کتلی چې دوی هم ډېر کوشش کوي ډېر ښه پروګرامونه ورکوي. خو دوی سره د ارسلا خان بابا باره کې ډیر زیات معلومات دي نو غواړم چې دا معلومات موږ سره شریک کړي. د دې نامه ده ایاز صاحب او زموږ د پروګرام تیر روازونو اوریدونکي دي، زموږ ډیر زوړ ملګری دی ایاز صاحب. ډیره مننه چې تاسو په دې دومره مصروفیاتو کې په دې سره غرمه کې موږ له وخت راکو، موږ خو ټیک ته پېښور نه راغلي. لږ د ارسلا خان بابا تعارف وکړي چې سخی ارسلا خان څوک، تعلق یې د کومې کورنۍ سره، د زیدې کلي خو دا مخامخ دا کلا شخکاری، نو په دې کې دغه بچی اوسیږي یا نوسی اوسیږي، نو د سخی ارسلا خان باره کې لږ راته ووایي چې دا څوک صحیح دا ارسلا خان بابا د سر نه شجره وامه چې دې کلي کې لکه د هغې سیاسیت او لکه څنګه را روانو مونږه دا ټول زیدا دا وغیره وغیره کلي دي، پنپیر کډی شاه منصور او دا بالو اریان هنډ او نبی بی کې او وړوکې لاور دا باخیل دی جی. په دغه باخیلو کې چې کوم دی نو دا د بلرخیل نسل کې دی راځي او د بره نه دا شجره لږه وامه چې وضاحت سره دی د مندړ په یوسفزو کې او د سدو په زیلای کې راغلی دی. د سدو زیه چې کوم دی جلو او د جلو زیه چې کومونو دا اباو دا باخیل مونږ ته وایي. بیا د ابا دوه زامونو یو ته به نصرت وي بل ته به دولت وي، نو د نصرت په نسل کې راغلی دی صاحب. د نصرت درې زامونو چې یو ته به روسی وي روسی خان، یو ته به وي سیپو خان، بل ته به وي دراپتی، خو دې د روسی خان په نسل کې راغلی دی. او د روسی ګڼ زامونو خو د کشر زوی نومې بلل خان و، نو د بلل خان درې زامونو خو چې د ده کوم نیکره دغه نوم علم دغه نوم دی کشر دی درگاهی نوم لري. بیا دغه د مشری زوی نوم علم چې دغه نوم دی سکندر، بیا دغه د مشری زوی نوم اخلم چې دغه نوم دی احمد احمد خان به وته، بیا دغه بل مشری زیو شاولی خان، بیا دغه مشری زیو هغه ته به وی رانا خان، بیا د رانا خان مشری زیو چې دغه نوم زابطا خان، او د زابطا خان دوه زامونو خو د مشری نوم زوی نوم یې علمه چې د هغه نوم لیتاب خان و. د لیتاب خان هم ګڼ زامونو خو د هغه یو مشری زیو د هغه نوم اشرف خان، اشرف خان چې دا د سید احمد بریری صاحب سره کلک مورید و د هغه او د هغه ملاتړ و. کیسه پې نوره نه کوم خو د ارسلا خان بابا له راځم. د هغه اشرف خان درې زامونو، یو پتی خان و، یو مکرب خان و، یو ارسلا خان و. خو ارسلا خان نوم اخلم، بیا د ارسلا خان بابا ګڼ زامونو دغه خو دوه درې ښځې دلته وي، بیا برم کړی خو لکه د دې ځای غوام زوجاول ښځې چې که د هغې زیه کمو د هغه بارام خان نوم، بیا د بارام خان هم ګڼ زامونو خو د هغه د مشری زوی نوم اخلم، د هغه نوم ابراهیم خان.
او د بیا د ابراهيم خان ام زامن غنو خداغه دی او مشري زوینو ملم دا غنو غپور خان او د غپور خانم غن زامونو خداغه د مشري زوینو ملم دا غنو عبد الحمید خان او دا غ بیا زامن غنو دودري خزي کړي وي د لمید خان زمام یاد دی وړو کوم مشر خان به وتوي داغه ګن زامونو خود مشری زوینو میلم جمیل خان کاکا او مالی دله وغم ډیر داسې فقیر غونه سړیو بیا داغه زامن دوه درې دی خداغه مشری زوینو ملم کدوس خان دا تاسو سره چې خبرې وکړي دا شجره مې ته در دې او رسوله اوس د ارسلان خان باندې خبره کوم. ارسلان خان چې کله اشرف خان دی جنگ زیده او ګټه نو دی د شاه منصور په دې میرا کې اصول از غلول دا سکانو دور کې شو دی انو دای چې کلو غټه نو دای بس اسونس غلول او دغل تکي د شاه منصور په علاقه اسونس غلول د خوشاله نه د میرا زمونګه نو هغه کې د غرابین یو ټوپکو په هغه زمانه کې غرابین به وتوي یو مجاهد چې اخلاص کنده اشرف خان اسو دنګل جوی دنګل دې تر اوغور د سټه مات شو او هغه ځای کې بیا بریلی سی بوتوي چې د دل تکي بس د شاه منصور دی د مقبره کې خخ کې یو دغل تک دلته نیوړی ما بس سای ور کال تک بیا مشری اصلا خان بابا ته ملاو شو او د هغه زمانه وا چې دا زما په خیال سن خورا ته معلوم نه لري خو 1824 را تخکاری کړی داسې وو انو خانی د ته ملاو شو نو دلته کې د ډیر زبردست نوم جوړ کاو په دې علاقه باندې چې د دو نوم در هزارې او در چچا پورې د دو د هغه سردارای منګول خوروا ځکه چې نور الدین خون دل تراغه ډیر دغه دور نه لګروس تراغه نور الدین خون دا د چاربیت استاد فاضل سړیو د ارسلان خان بابا سره خبراتو نو دا چاربیت دلته لیکلی و په دې زیده کې چې د زاغ دواړه سانګونه د مخ نقل چاپیر او جمال په شش نو دا اثر وته ارسلان خان بابا یې خو د خپلم شاعر نو دا سره وته کې خود نو د تیوی ورپسې دا نیم بیتی شعر دی ته په دې پوهیږي او شاعران به پوهیږي نیم بیتی ری د چاربیتې دوی میسې وته نه وویلې وی د زاغ دواړه سانګونه یې د مخ لکه چاپیر او جمال په شش کې ګوري نو نور الدین شاګردانو ته رسې مخ راواړو نغارې لوي درز ورکوي ان وی تابیا په نرمو شونډو دنده سمخه لیډی راو لیلا د خیاله خور نو دا چاربیتې ماته خو یاد ده خو لکه دا اوس د دې موکه نه ده نو دې کې اخیری کې وای چې اسونه خموران ورکوی ارسلان خان زیده مشکی امبرشه اخیری کې وای سخینه روپای اخلم کم نه اخلم د سیره زمشپینه کوم نورې تا بیا پسرو لبانو دندا سمخه لډیر مشهور چاربی تر دایدل تنور الدین لیکلی و نه جی ویلی به بالله خلکو ویلی را ما سخه لیکلم پر تر بالله خلکو په لیکل کړي په دې چاربی ته چې خپل چاربی تر دغه زمانی ارسلان خان بابا سره ډیر شاعران راتلو زمونږ د دې زیدی یو شاعر دوستم نومیو دوستم چې دوستم به مغه سره ناستو ډیر خدای سړی او رباب پیغږو او د سره به ناستو او میپل به سره کول یغه چاربیت یو دغه به وتوي خو کله چې ارسلان خان بابا د بدی عباسین پورې کېده دغه ځای دی بل کله هارون کلی توی پورې کېده په دې سین باندې نو هغه نوکر ته وی دغه راواله وی دا زما د خورجین دغه چې کوم وی راواله چې 80 روپۍ ته وتلو چې دی باسین ته ورته وی دې بزل کې سوې چې په سوک تیریږي سخی ارسلان خان نو 80 روپۍ دی باسین ته مو ورزولي هغه به چاله 80 روپونه کم روپۍ نه ورکوله په تله تله به 80 ورکولي نو سخی ارسلان خان به ته بډې جی بل داغه نسل چې کم دا ټول موږ چې ولاړم دادل تک داغه نسل پاتې کیږي او بیا سوات ته تلری خدا د 1847 نه لغونه مخ کې تلری کله چې پیرنګی دلته راتګ وکړ نو بیا غوې چې زه یاره دی شین سترګو سره دی خلکو سره سترګې نه لګوم نو لړ هغه بیسک تلړ غدون تلړ نو په غدون کې چې کم ده نو الته کې سره دې تیر کړی او د الته نه لړ بیا هغه سواد غالیږي ته نو وای چې الته کې یو واده نیم کړو سه نسل التم پاتې کیږي او ډیر نسل د ارسلان خان بابا ناغړ غاڼي خزي وي دلته نو ډیر نسل دلته پاتې کیږي او یو سخی ځوان تیر شوی دی ما ته خو معلومات پیدا کړ دغه اندازې د مشران نه مې ته پوښتنه کړیو داسې مشران نه او کتابونو په ملي کل کړی دي نو
یو ډیر معروف مجاهد سړی تیر شوی دی او بیا هغه ځای کې وپات شوی دی وایي چې قبر یې هلته په سواد غالیګي کړی. اوس موږ د ارسلان خان بابا په کړوسو کې راځو، دا په کوم ځای چې موږ ولاړ یو دا د هغې ځایونه دي، د هغې نه موږ ته په میراث کې پاتې شوي دي. زما خوږو میلمنو، نور زما نوم صفدر علي دی، د دې ځای د ډیری سر زیدی اوسیدونکی یم او د ارسلان خان بابا په کړوسو کې راځم. بسم الله الرحمن الرحیم. ڈاکٹر شیرین مینوم دے اجی سے بو د ډیر وخت نه دا اراده وچره زیدی ته بزو چې د ارسلان خان په ژوند باندې پروګرام وکړو. نو منګا اول خو عرفان خان د کلابټ هغه زما دوستو نغه ته ما د کار والک هغه دې زهراله دې زمنګ داسې دوستان میلاوشله چې هغه ته ډیر زیات تفصیل معلوم. موږ ته خو یو یا دوه خبرې معلومې وي او هغه هم یو بل نه اورېدلې وي. دوی پې کار هم ډیر کړ دی، نو دوی سره دې هم خدای خو کې دوی موږ سره ډیر محنت وکړو، ډیر خواري وکړه، ډیره میلمه دوستی وکړله، نو د دوی شکریا ادا کوم. زما حمزوی سبزی نوم دی، دا هغه د قبر په حواله به در سره د صرف خبرې شریکې کوم چې څنګه دوی ذکر وکړو چې دا هغه بیا دلته نه سوات ته تللی او سوات نه بیا د والی سوات په وخت کې هغه هلته کې والی صاحب سره هلته پاتې شي او بیا هلته کې چې په کوم ځای کې په غالیګي کې زه خپله د هغه قبر لتلی یم. هلته زموږ ملګری او عبدالرحمن چې ډیر درون خوږ مشر دی هلته کې هغه بیا موږ ته هغه قبر خو هغه لا بیا موږ لاړو. په سوات کې که څوک د هغه قبر لتلل غواړي نو په غالیګي کې چې کوم ځای کې دا د بودا مجسمه ده د دغه سټوپې نه مخکې د روډ په غاړه باندې یو مقبره ده او کچا قبرونه دي پکې، په هغې کې د هغه قبر دی. ارسلان خان زمونږ نیکه چې و سرانداز خان نوم یو، د هغه سکه ماما و او دې چې کله په بیسا کې مخرور و د حکومت نه د انګریزانو نه یا سکانو نه تښتېدلی و، نو زما دا نیکه به ورسره هلته کې و په بیسا کې. سخي ارسلان خان خو یو جی ډېر زورور انسان و، اول سخي ډېر و او زورور په دې و چې په دې علاقه کې بچا لوګي هم نشه کولی د هغه د یارې لوګي چې بیا سنکو هغه بیا بیا د هغه پو نه پرېښوده هغه ایله بته کنه. نو بیا په دکه وجه باندې بیا چې کله د انګریزانو حکومت راغی که د سکانو نو دی وتښتېد، لړ په بیساک کې دېره شو. په بیساک کې وو ډېره زمانه په بیساک کې و، بیا هلته کې چې ته دی ناستو په ګټ باندې او د بیساک زنانه تېرېدې، نو هغې چې ولیده نو هغې ځان سره یو ټاپه وکړه چې پخوا د ټول ماندن سردار وي اوس په د بیساک په ګټه ناسته مسافره. زما نوم حاجي عبدالله خان د کلابټ، زه د شیرزمان خان زوی یم. د کلابټ موږ درې وروڼه وو، یو مړ دی الله دې وبخښي، موږ دوه حاضر یو بچی زموږ شته خدای دې لري. د ارسلان خان بابا متعلق خبره چې کوم ده نو دا مونږه کواړو ماشومان نوم دا مونږه د خپل مشرانو نه او د هغې وخت نه دا مونږه اورېده اورېدلیم دا خو په خپلو سترګو هم څه لیدلی نه دي. او د ارسلان خان بابا یو داسې شخصیت و، هغه یو داسې سخي ځوان و چې د هغه صدی تیرې شي خو تر ننه پورې د هغه هغه نوم چلیږي. او زه ما چې انشاء الله تعالی چې دا خبره چې کوم دنو په خلا کې اومي او دا خبره په ریکارډ اومي نو دا دنیا چې سوره آباد ده نو زما خیال ده چې دا ارسلان خان بابا خبره به د سخاوت او د سړیتوب چې کوم دا بازیره دا به انشاء الله ای مونږه په سخی ارسلان خان خبرې وکړي. دا داغه دا ستوګنې ځای دی، دا دی رده اجره ده د زمانو مخکنه اوس پکې نوسی نوسان پاتې کیږي او دا ټول کسان چې دی دای نوسی کړ وسان دي او دای دغه ناستی کړی دی.